د امریکا د اساسي قانون لمخه هر جمهور رئیس په کال کې یو ځل ملت وینا کوي چې جو بایدن هم له نورو څخه استثنا نه دی. خو دا وینا په داسې یو کړکېچن وضعیت کې کیږي چیرې چې نړۍ له ډول ډول ستونزو سره مخامخ ده او ولسته د هغه دا لومړنۍ وینا به د نورو ویناو په پرتله یو څه توپیر ولري. سپینه ماڼۍ وایي چې د سې شنبې په ماښام به بایدن په اوکراین کې د روسیې د برید په اړه خبرې وکړي او نړۍ ته به په دې هکله خپل دریځ څرګند کړي. مونږ د یو فعاله یرغل په منځ کې یو، نو زه نشم کولی تاسو ته دا ووایم چې ولس ته د وینا مهم ټکي به څه وي. دا به په دې پورې اړه ولري چې ولسمشر بهرني سیاست ته په کومه سترګه ګوري. تاسو په دې هم پوهیږئ چې ولسمشر په داسې وخت کې جمهوري ریاست ته ځان کاندید کړ چې د ټولې نړۍ سترګې د دوی په لور وي او د دې هڅه یې کوله چې نړۍ کې د هیواد اعتبار بیرته ترلاسه کړي. نو دا هغه څه دي چې جمهور رئیس په څو میاشتو کې د دې هڅه کړې ده. په تیرونۍ کې بایدن په اوکراین کې د مخ په زیاتېدونکې کړکېچ په اړه څو ویناوې وکړې. د امریکایانو په منځ کې بایدن به د خپلې وینا په ترڅ کې په هغه څه باندې تمرکز وکړي چې د هغه په وینا د دوهمې نړیوالې جګړې څخه وروسته لومړنۍ ستره جګړه ده او دا ټولې نړۍ ته یو لوی امنیتي ګواښ ګڼل کیږي. نو هغه باید په خپل حزب کې هم ملاتړي ولري. کله چې موږ د نړیوال ناورین سره مخامخ کیږو نو هیواد تل د ولسمشر تر شا درېږي. که تاسو د محافظه کار مبصر ټاکر کلارسن او یا هم د ټرمپ خبرو ته غوږ ونیسه او یا پوه شئ چې په کانګرس کې جمهوري غوښتونکي څه وایي، نو موږ به په داسې وضعیت کې د هغوی پر ضد لاریون ونه کړو، ځکه دا کار د امریکا په ملي امنیت باندې ناوړه اغیزه کوي. جمهور رئیس دا ویناوه کانګرس ته د خپل کورنۍ اجنډا او هغه بیلونو د تصویبولو لپاره کوي کوم چې دوی غواړي. جرمی سوری د ټکساس په هوستن کې تاریخ پوه دی. هغه وایي هر جمهور رئیس ولسته په وینا کې تل یو موضوع ټاکي او پرې خبرې کوي. هر ولسمشر د دې هڅه کوي چې د هیواد اقتصاد په اړه خبرې وکړي، ځکه دوی غواړي ولسته وخایي چې د اقتصادي پلوي هیواد په خود درولي او وای چې موږ د هر وخت نه اوس په خې اقتصادي حالت کې یو. یوازنی وخت چې جمهور رئیس د اقتصاد په حق له خبرې نه کوي هغه په جنگي حالت کې دی. یوازنی خبره چې واضح ده هغه دا ده چې امریکایان او نور نړۍ به دې ته غوږ وي چې هغه څه وایي. د ولسمشر بیانیه به سبا شپه د امریکا په وخت د شپې په 9 بجو په ژوندۍ بڼه خپره شي. غورځنګ د امریکا غاښنا تلویزیون واشنگتن.